د بهرنی چارو وزارت سرپرست هیواد کې د ټاپي پروژې د چارو د پیل او څرنګوالي په اړه د ترکمنستان د بهرنی چارو وزیر سره خبرې کړي. د دواړو هیوادونو د بهرنی چارو وزیران همداراز د تورغونډۍ بندر د ریل پټلۍ پر پراختیا، هرات ته د وارداتي برېښنا پر زیاتوالي او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو راکړو ورکړو پر زیاتوالي غږېدلي. په همدې حال د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست دلته هرات کې په یوه ولسي ناسته کې ډاډ څرګندوي چې دغه وزارت هیواد کې د ټاپي پروژې د چارو د پیل په موخه بشپړ تیاری لري. پروژه بزرگ ټاپي لوله گاز که به خاک افغانستان رسیده و چند متر داخل هم شده صحبت ها شد که چطور بتانیم اینمی پروژه با اونمو عظمت و قوتی که داره شروع کنیم. با عملی کردن پروژه ټاپي که از ترغندی شروع می شود تا سپین بولدک و اولین فازش در گزاره انشاءالله تکمیل می شود. د سوداګری او پنګونی خونی سرپرست وزیر ایرات ولایت کې په دغه ولسی ناسته کې وایي چې ډیر ژر به دغه ولایت کې د یو معیاري صنعتي شرګوټي د جوړولو چارې پیل کړي. د هغه په خبره د هیواد اقتصاد مخ پر وده دی او د مال د ټولو بنسټیزو پروژو لګښتونه له کورنۍ بودیجې ورکول کیږي. تماما د بودیجې امارت اسلامي الحمدلله به فضل خداوند از طریق حلال تمویل میشه. از طریق حلال مهمترین گپی است. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست وایي چې هرات او بادغیس ولایتونو کې د تیلو او ګاز د استخراج بهیر د وطلبۍ تړونځي سوی او له کرداجي شرکت سره تر تړون وروسته به د استخراج چاري پیل سي. د هغه خبره ډیر ژر به د هرات سیمنټو کارخونه فعال سي او د هرات غور ترمنځ د غزیدلې 350 کیلومتره سړک د پخولو چاري به هم پیل سي.